بسم الله الرحمن الرحیم تر پاکستان او سره اخوا ایران او روسیا هم د طالبان طالبانو د ملاتن لپاره دوه نور ادرسونه دي په د روسي کله امریکایي استخبارات وایي چې روسیا طالبانو ته واصلې ورکړي او واصلو ترڅنګ په منځني اسیا کې ورتداسم مرکزونه پرانیسي دي چا هالتار روزنه هم ورکول کیږي د امریکایي د استخباراتو باور باندې د کندس په خار کې کارول شي واصلې لېومخه روسي واصلې والی او د کندس خار پنیول کې هم طالبان له همده واصلو کار واخیسته د امریکای د استخبارات دغه سرګندمو په داسې حال کې دي چې تر دې د مخه هم داسې قرایین معلوم شي وله چې د روسي او طالبانو ترمنځ یو ډول تقرب خوده کابل او ف چې د روسي ځنګړی اساس اساس تازه دي د افغانستان او پاکستان لپاره دوی ویلوري چې د طالبانو سره تفاهم په موخو وان طالبانو سره د ملاقات او د طالبانو سره د دفاع د وسلي په توګه د کارغزو لپاره دوی طالبان سره ولول مذاکرات دلوري دي چې روس بیا پر رسمي توګه د روسي لادرې سره راځو له خو بیا هم دغه مسایل معمول اندروسي د ادرس مطرحوی دي او وخت ناوخته اسې 나타شوري پټن هم خبر شوې دي چې یو مشر طالب مشرانو له روسی چارواکو سره دلیدي اخو ته بیا ایران بلغه یواد چې په ورستۍ کې تازه به تازه د بامیان په وراثت کې نسبتا د طالبانو حضور او فعالیتونه ډیر زیات کم رانګي دي حال ته هم یو داسې ډیپو کا شو چې در ډیره پوره پکې ایرانی وسلې او تاسو ذاتاله دا دا طول داخې چې اوس ایران او روسي هم د یو شمېر ملحوظات مخې را دنګري طالبان ملاتړ ته هغه څه چې یوازې شکونه په موجود ولې اوسې خبره تر مستند ماور درسيږي د روسي او د ایران لخوا د ملاتړ په داس وقې چې د امریکا او پاکستان په پا وساتد د اصول خبره هم روانه دي هغه څه چې بیا روسي وردمه خرد کړی د روسي ويري خوشبین نشه طالبان مخ مخ مذاکرات ترشی او بل دا چې هغه روسا چې د امریکا په نوښته ابتکار پایل شي وي امریکا پکې ووسی دوی خوشبین نه دي او دوی په هغه پروسو ګډون نه کوي یعنی یو لوري څخه د اصول هغه پروسه چې امریکا په نوښته پلاس کړي هغه را دوی اول خو د بې دغه اتهامات په واردېږي چې تر هوډ غوړ صف کم کوي اوس سو اساسي پوښتنه واقعا روسي او ایران طالبان ته وسیلې ورکړي او طالبان ملاتړ کوي یعنی دا موضوع سمره واقعیت لري دوی مسله د دا دا کاهیرن داکر کې چې روسیا او ایران د کوم اهداف په لټه کوي او دریم مسله دا چې کدا کېږي کی داسمه خطرناک ثابت دي دی او دیوبلنیه اوتی جګړې لپاره سومره زمينه برابر شي او بل اخره کانن ورځ پر پاکستان فشار راوړل شي او بل اخره دغه ارشي چې د سوری پروسه کې طالبان د مذاکرات مې سره ولې نو طالبان به د ځان د ملاتړ لپاره دوه نور کورونه نه موندي سلام مختوب خیر تعود وباسونه خبرونه از میرویس تانګ زير توراند کوم درې محترم مرهمه د مسایل سره سره وڅېدي د کندس په خنوي والی او د افغانستان د والیانو د اتحاديه غړی خغلی عمر صافي د اورزګال په خوانی والی او د واليانو د اتحادې غړی خغلی اسد الله حمدام او د غزنی په خوانی والی خغلی موسی خان اکبرزاده په خیر خغلی خلګنس صفای سي هغه څه چې د امریکایي سخبارات پر استناد کوي چې روسیا طالبان ته تا وسلی ورکې او طالبان ملاتړ کوي دغې د اسباد د پارهوي د کندز د خار نیول وایي چې په دا کې هغه وسلې چې د مخالفینو نور کاریدلې هغه روسی وسلې ولې او بلداد چې د کندس په سقوط کې اړتیا هم هغه سي خپل عمل لاغه سي ویره چې باید رؤسي خوله وی نه خوله لاغه چې وزو د دایست ښائن په مشري کې دا ویره لوي نو واقعا دغه مسله سمره دقیقه کېدل شو کړد چې امریکا روسیا دي طالبان تنو وسیلې ورکړ د وې ملاتړ خا بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته تا د میز درنو ګرونکو كو او همدارنګي د شمشاد جهانی تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته بای دوای مچ د افغانستان یعنی دروسانو مداخله درنګ د ایران فعالیت په افغانستان کې هغه وخت یعنی زیات شوله چې کله د افغانستان نوي حکومت ماينست راغه د افغانستان د پځاجران د وحدت ملی حکومت په دی ناکارا پالیسی او ډیپلوماسي په اساس او د دې په د خپل منځنی زو فونو او ستونزو لکبله ل یوخه طالبان رښتکه لیبلخه ځنې هیوادونو ته د نظریات پیدا شول چې دی یو خلا په موجودیت کې دی یو ضعیفه حکومت چې په خپل خلا ده د دې په موجودیت کې کې دای شي چې زنی نور اَکټیو کړي د تل تفاعلشي دنيز موږ څنګه په ضرر باندې فعال شي او بلخره مکتز ضربه ورسي نو په دې احساس روسان او ایرانینو هڅه وکړه ترسو د افغانستان د پچاتکې سره د خرابېدو حالت لنز دینه وڅاری او د لنز دینه ثارل ضرورتو چې دوی د زنی کړیو سره او زینو یعنی حرکتونو خوښښتونو سره خپل روابط وساتي په همدې لړ کې زنی حث تقریبا یو نیم کال یا دوه کال مخکې د روسانو داسې و چې په خوانی جهادي کمانډنانان چې په شمال کې موقعیت دلوده غوختل چې د حقې د نفوس نه د کار واخلې او حقي منسجم کی او بل اخرات ترسو دا ایسیا نوره نه مخرب کړي و نه توانېږي ایسي مرکزی تیاروسانو خو تا نفوذ وکړي پاندې اساس هغه یو څه حڅې وکړلې او ځان نه ناسې وکړلې چې دغه ناسې به ګمان کړي چې د امریکا د استخباراتو د دحڅ په ترڅ کې ناکامه شولې او ځنې د اصلي هو زیر می هم په پروان کې او ځین زيو کې له ماين ځای ورل شولې او زموږ ته اختار ورسولله اوس دا غو موارد چې په اسبات ورسې چروسیا کې دا نو روسان په دې هڅه کې شول چې موږ د جهادي قماندانانو له لارې نشو مافق کېدل کوشش وکړي یو قوي تر او د دې نغختلې کړی په یعنی دلې په پایدو مندلو په هڅه کې شي بل اخر دا وته وانه دل چې د طالبانو سره خپل اړیکې ټینګې زماده معلوماته پاساس طالبان او پسغر د هغې تويلي دي چې هر حغاڅوک چې د امریکایانو او د کابل د حکومت په مخالفت کی وی او د حغیس په مخالفت کې مونږ سره مرسته کوي مونږه امدی چې ور سره خر اړی کې ویل نو په دې اساس پند تاسو خبر استي چې روسان هم رسمانه د یلنکري او امریکایانو چې د لوبي بلد بل خوا د بڑا بل ارخه ده هغه هم دا منل چی روسان فعال شي وي د روسان په دې لاسوهن کی نو اصلي لوبا چې دلته مان سره غلې ده د دریو عنصرو یعنی لوجه متاثر شوي او مجبوره شوي چې د لوبه فایل شي یو ا دغه د مانټېقه او د سیمه وضعیت د چې په سوریه کې په عراق کې د د امریکا اه, او د روس په منځ کې د رقابت ده بل غټه ستونزه د خپل د حکومت ضعیفواله او یو ناکارا ډیپلوماسي چې نې نی د توانې د لیلکه د کرزي په شان چې حتی حداقل هغه نو رکړې هم چې غیر پسیو کړي د لکه ایران او روس د دې اعتماد واه لا ستراوړي او هغه وزان سره متحد وساتي او دریم مووضوع حمد الدهیش موضوع ده چې دی روسان او د ایرانانو لپاره ډوډا ډېر مهم دی زکه چې په پردی عمله اتمان یو بل د غلطه او بل د اور قربانه بحث وکړو ولی هغه څه چې په کندوس کې او دلیل راوړل کېږي یا د ثبوت په توګه غلطه یادي کې کندوس هغه خارو چې په نیول کې روسی واسلې وکړي دی واقعا دا موضوع سم را کړ دی د کندوس وزیرت د تاسو ته وایم چې کندوس کې د روسانو نه بلکې د را د اي اس اي امدارانګه د د د د پاکستان د امریکایانو د هر نو لاسوهنې زمينه حل ته مسايدو ځکه چې حل ته د څلور زرو په شاوخوا ناقانونه وسلواله او د هغې مشرانو د تاجکستان د روسي د ازبکستان آزاد ویزې دلودله دلو. او زینو هم ډیپلوماټ پاسپورتونه دلودله د ایتاکراتک او د هر نو دیل یا ماملي دغه خبر په سنګره د شګره د غسلور زرن مسول و وسروان ظاهر انځان طالبان د خمنان خي او دوی په 100 ساعتونو کې قندز غوي ته پریږدي دا, دا ما فشار او چرسي دی د روسانو دي د دغه خلکو په لابل سره کې د شي د غوابط د روسانو او د طالبان د طالبان په مابين کې هم دغه کړی جوړ کړی وي چې ځني هم دلته په پارلمان په ست باندې ډیر فعال خلک دي طالبان زر روسي اصلي وله کوم چې تاسو ورونګې درلوده د تقریبا 3 میاشتمه که د یو اربکی مشهور قماندان دخلی نه راته ده نقل قاول شو چې موږ زمونږ فامیلونو په خپل سترګو په امام صاحب کې لیدل چې اصلي هي د دریاب ناغیغ اړه د غړه طالبانو تر رازی او دلته ویشل کیږي تابان روسي وسلیبه ویني تابان د د ازبک تاجکستان ازبکستان چې رازی خو روسي وسلیږي ډیره مرونه کومه حمدام صاحب په مرکزی ولایتونو کې خصوصا بامیان نسبتا امن او طالبان فعالیتونه مړه کې ډیر احساس ته دی ولوس سیو دې پوک کشف کیږي چې تر اوسه پر ماصونه ولاغې کې ایرانی وسلی دي یعنی په دغه ولایتونو کې د ایران مولا تړ د طالبانو څخه سونه محسوس زیاتونه سموارت چې موږ وایو چې واقعا ایران نم یو لږی وادونه څخه د تازه تازه د طالبانو مولا تړ تر دنګلی بسم الله الرحمن الرحیم السلام په وړاندې کوولو سره و متای مولای صاحبانو ته تاسو دونکو ته ایران دا حوالہ هم دا افغانستان په مسله کې دخیل او دا مداخلوه دوام ترنو تاسو په خبري کې په مزار شریف کې د یو غادرلس ډیپلوماټانو وژل شو د طالبانو په وخت او اوسو مسله دا د افغانستان تر وضعیت ما په نظر لږه چاته دا ایران او شوروي په سوریه کې په یو مهاځ کې جنگي سي نو تپن غټي په افغانستان کې مشارکې دایسي او بلدا چې یتا سګوري د دایښ مسله دا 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 چې د ایران جمهور رئیس په خام دا و ایل چې دایښ د امریکای تر مشرتوب لاندې جوړ شوی یي هغه په کلاس لري او د ایران په ځد باندې جوړ شوی نو تپن دوی بون په افغانستان کې دغه مخه نته د نرسېدو له لپاره اړ دي دلیکې او زموږ په هوښیمو کې زموږ أغلی ته چا یو رونه میشتي آلته تا ایران تابان له برلا سيده او غیبه خپل فعالیتونه ته دوام ورکي او د زیربو په هڅه دیبه آلته جپوګانډیور دیبه دا انده لپاره داس پلانونه لري کیا خطر راغو او یا هم ضرورت شو دیبه را دانګي او د دې د پربا هلت خپل حمایت ته دوام ورکړي او بل د شوروي مقصد په افغانستان کې دا دی چې هغه د امریکای مخالفت او د بغاړو چې وځب طالبان د شوروي د امریکای په مقابل کې کی استعمال کړي هغه به مسلک یا اوس چې واخن ډیره زیاته اندکه پیدا کړې هغه دا ده چې اوخه تقریبا ادرس واحد وای چې په پاکستان فشار راشي نو مخالفین باید مذاکرات می سراولي او پاکستان د غس مسووله چې انحساري واک پر د ټولو مخالفین لري اوس کله طالبان د امیدواری پیدا کړی چې روسیا امشتا ایران امشتا نو په فکرنکه وایي چې د سوری پروسه خو سره له سابوتاژ د کومه پر پا پاکستان فشار امراوډو ممکن طالبان د غوی لو واک سره او زی بل چل لا سول ویږي بل څوک ملاتړ پیدا کړي هغه څه چې واقعا د سوری پروسه یې امیدواری کموي په هر صورت افغانستان خلګو د جهاد په وخت کې د پاکستان د خوانه د ډېر حمایت ترلاسه کړ چې دغه غرب حمایت مو د عربي ملکونو حمایت مو زه فکر کوم ممکن رابطه وایي د طالبانو بل <سؤال> په ډېر ټیټه ساته د شوروی سره رابطه یې او غمرچې زه په پوهېږم ولی نه په دون غټه سات ولی طالبانم دا احساس کوي چې هغه د شوروی د ملاتړ نه په افغانستان کې کې دایي خپل ملاتړ لا سور کی هغه به دومره بیا کوي نه کم سي وړیدل د عمل انداز کار کې وسه چوالیسه امریکا چې په نام د کې سخباراته مې کړل چې وسلی ورکول کیږي یعنی پراتل دی چې طالبان د مشرتابه فیصله نه پدمره پیمانه وسلی دوی دغه سخن شي خصه افغانان حکومت هم تسهیل دلته شوروي وسلی ورکړي پدې ټورو څو راځو کې وسلی تسلیم کړي دا او بلدا چې د امریکای راپور یا د غیذ ایجنسیانو یا د غیذ استخباراتو راپورونه ممکن سیاسي هي انګلیزی ولودي غریب ی دی زینه سمطای د ولایتي هرڅه چې نو امریکای ول واغبرشتیا وي ول زینه مسله از دې چې په اسبات راشه چې د مسلې رښتیا وي طبعا ما ول چې مور زما د وظیفې په وخت کې مور دا څه کسان ونی ول چې غیری طالبانو په ل کې کرا غلیو مګم ما غي د ایران سره غلیو تات په وو وختو کې د کرزی صاحب په دا وروه کې په 2003 پاج 2001 وکلو کې او بوځه اعلانوم وکي چې موږ په غو سیمو کې داسې کسانونه ول چې د غیسره ايراني وسلې بیا خپل هغه خلکو چې د ایران وسیدون کېو یعنی دا فټاګه واغه وختم خو اوس به ایران د شوروي په ملګرتیا په افغانستان کې یو برلا سیغوار وس پاکستان دغه د پاکستان پر وړاندې د ریځ و زیاتې د حکومت هم ان بولس کې مزینیت دغه دی او کلچ مونګه ډیپلوماټیکل ابیګریام کوونه د پاکستان پر وړاندې یو چي ترګر ملاتړ کوي ول هغه سم یو شېد چې وس ایران د مسلې تراند لري ول ایران پر وړاندې به حکومت هغه موقف نه لري د ایران مداخله په ټیټو ساتو کې تاسو ګورئ چې د Taliban په مشرتابه کې د اوس اوس هغه د اهل تشیع او د بوزد نورو کومو خلک ور ورځي کلر د نړیوال غیر رهبری ټوله د اهله تسنن په لاس کې ده او د ایران مداخلا په چټه ساتو ته ولې په خوا کې او, او, او ایران د دې مرستي د افغانستان د حکومت سره هم کولې او زموږ ډیپلوماټیکي اړیکې ډېر غشتلې وې نسبتر پاکستان په پا ایران کې ګواکېدا چې ایران به د افغانستان په سولې کې مؤثر واقع شي اما خبر او زده معلومیږي چې بعکسه uh -huh. او هرندو وړي چې په افغانستان کې خپل ځان د پاره یاد خپل بل تړو د پاره د پښې ځای پیدا no, ډیر مننه کومه اکبر زادہ صاحب صفیسبیر چې په قندوز کې غا سیمایي جنگ سلران یا ټوپکوال یا بخښنی زورواکي یا غیر مسؤل وسلوال دوی کې دې شي چې وسعتات کړی طالبانو او دروسی د اڑی کو د پاره په دغه ولایتونو کې مثلا غزنی شروع به تر بامیانو دایکندي پورې دلته صوب د دې عمل کې هغه طالبان چې یو <مزدل> مذهبي عصبیت د ایران پر وړاندې درلود او ایران هم ورته یو باوردي پر وړاندې درلود یعنی طالبان سخت درې سنیا نو ایران هم تشیع مذهب لا <مزدل> بيګري د پارا دالت سیمه کار کوي څنګه بلاخره څوک لدې وساتت لپاره چې دا دواړه سره دونه نګدیکړ چې خبره واصله او ملاتړ <مزدل> ترسي بسم الله الرحمن الرحیم العمریترحاسته محترمه ولسیبانو تو دې ټلویزیون پلیدون کو تاسو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته وای په دې کې شک نشته چې د افغانان <سؤال> او سنې جنگ د یو مرز حیثیت لري یو بدن کې چې مرزي پیدا شي په یو عضو کې او د یې علاج په وخت او زمانو نشي داسې حالت رسیږي چې ټول بدن ور ویکرو بيسي افغانان متاسفانه چې داسې حالت ورسې په ابتدا کې کتاب څه فکر کړی د دې جنگ په حق لباني تنها د پاکستان امریکای او د طالبان او د افغانان حکومت خبره کوي غو خبر دې حتی راغله چې پدې کې اتحادي د اورباي اتحاده به کې شامل وساله چین پکې راغی او بل اخره کله چې د داعش پیدا وسو او روسيته د داعش ته خطر پیدا وسو پدې کې چاکنوس چې کله مفادات رشيدیکسي <متحدث> نو بیا د وحدتونه دی ویورزي اغه زی اغه د مفادات خوته اوس په داسي حل کې چې د داعش نو مخستل کېږي او د داعش تنه او تنه هدف دوطره فلیا دا چې پروسیه باندې او بلدا چې د اهل تشیع په مقابل کې راک څنګه چې پروسیه په سوری او په عراق کې ولیدل شو دوه دواله طرفو ته چې ایران پدې کې شک نه وس چې اهل تشیع الټ په اکثریت او په وانستان کې هم د اهل تشیع پر احمید ایران نو ایران پدې کې اڅوک باید شکونه کې چې لیپټدان هم د طالبانو سره د کومک کا او د طالبانو له شان ملاتړ و دا چې خپل صاحب ولې حکومت ساتو او خو زه فکر کوم شي په ما لیست ته باندې ډیر کومه کې راځه او ديري په وخت په نو وخت باندې تاسو په کټلې شکل کانتینر دي ایران لاره نارغله لو پکې کانتینر بس مینونه پکې بارو او وخت په وخت باندې ديري لخوانه اصليه راغلي دي دا چا روسيغه تسليحه ورکیا او ديري لخوانه به بازو مناطق ته حتی موږ دا څه دي اللي دي چې نه غوړم چې پدې مېست کې نو وختلمه حالت مارکیټونه دي سلا فروشي دي جوړ کړی او چې سلاوی برتل او تنحو تنحب طالبانو به خرڅېدل مملکتي افغانستان متأسفانه چې مامخ کې ميدو چې هغه د دې تکلیفونو او زحمتونو کړهوون په نتیجه کې چې تقریبا ز کم سلوخ خالتي دي موږ د مملکتنا هغه د ملان اسردین قلا یاکور جوړ سوید هغه کلا یو دیوال درلود او درې نور دیوالونه چته نه درلوده او په دایو دیوال کې لوی دروازه او لوی قلعه ورته شولې زمږ د ملک متاشفانه شوې زوایمه چې تنګا ایران بلکې ا و خيال خلک اغه دي چې خپل جنگ په بلخه اور کې کی او متاشفانه نادان بنوایمه خو پسمند اغه خلک دي چې بل څوک دي په خوره کې خپل مفادات جوړي اوس د بل څوک مسمند مشخص پر غزنی باندې کوي وایني بحثو غزنی کې څوک چې طالبان سره اړیکې دلته وبلاخه وې د ایران سره د غوړي اړیکې تضمینول یا مرکزی افغانستان کومه باندې نه کوي دا غږم په تفصيل بحث وکړو چې بیا دوباره په <applause> خاونه موضوعګان برته راته ځکیږي خو څه واقعیتونه دي په خلک پوشو واقعیتونه دایلی دا چې بالکل په دې کې شک نه شي 아이ني واقعیتونه د افغانستان خلګوري څوک په امن کېده څوک په امن کېده څوک آزاد تکولې څوک آزاد تک نه شي کولې پدې کې د ایران صلف صلو کې پدې کې شک نشته چې لاس ته ات... کې تاسو مورځه زه راتعصم سر خړلې چې مستقیم د پېزبات ورسوي چې مخالفین د ایران سپورتي معلومات لزان سر لري د هوې وسلې مو سر نړیوالې یا د اجنټان یاداس مسائل پدې کې شک نشته چې دېږي وسلې دېږي په دستور باندې خلک نه ستې طالبانو سره اډام غنی ویلې دي د خلکو مکته اعترافات کړې دي, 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 دي <applause> او د دې له شانه د ایران لاس خو ما افخاني خبرې ته برتر اعظم شي او ښار خلق هغه خلق د چخل جنګ په بلخه ورکه مته څه نه چې په افغانستان کې د مختلفو دنیا جنگونه دلته کې لکه د روس سوریه مثال لرته وایمه روس او امریکا خپل مابین کې نه سره جنگيږي خو خپل مفادات لپاره اسلامی خوره د جنگ, اه. جنگ اه. یو میدان ګرځولې او په سوریه کې جنگ کې په عراق کې جنگ کې اوس د جنگ لا غلي افغانستان ته زه فکر کوم چې په یو ځای دې چې په دې باندې بحث وکړو څوک کو مداخله کوي څوک مداخله نه کوي هر هغه څوک چې موږ هم سره غوښتي چې خپل مفادات لپاره پاکستان کې مداخله کړي حتی تاجکستان د خپل ځان ساتلو لپاره وزبکستان، تورکمنستان، ایران، پاکستان هر مملکه چې وي غوښتي خپل مفادات لپاره دلته جګړه کوي بیا په د سیاست کې وایي چې امسایه د امسایه سره دښمن ده او د امسایه امسایه دوست ورو دلته د هندستان او د پاکستان مفادات او جګړه هم میدان زموته تاسو وطن متاسفه نه ګرځیدل ده زه فکر کوم چې زه بحث کوم په دې مسأله باندې ټول خلک پوهیږي زمونږ خلکو ته یو خياري په کار ده چې اوس موږ خاورې دینورو د مفادات او د جنگ ميدان کې ځای <applause> لري <applause> پدې کې زمونږ په ټول رهبرانو په هزاره په تاجک په وزبک کوزباک له وزبکستان سره خپل مفاده تړي فکر کوم صاحب وکي کا هزار خپل مفاده د ایران سره تړي صاحب وکي ک پښتون خپل مفاده د پاکستان سره تړي صاحب وکي زه هم چې د امومت یو تاريخي مملکت 15 تا کلم تاریخ لري منګ بخپل مفادات دلته سره شیریکو هغه خپل مملکت ایران خپل مملکت او خپل کاروبار د افغانستان په اړه خو متأسفانه بیا هم تکراروم چې زماغه وطن چې مریض ده مریض دغه حته رښتیا دی چې اوس ټول خلک خپل جنگ په موږ بخاور باندې کې د خپل مفادات لپاره کې او متأسفانه جديد جنگ لپاره زموږ د افغانستان خلک خپل حکومت صافي صاحب اوس په عوامل بحث وکړو یعنی صد د بایس ولا غیران چې شدید حساسیت طالبان پر وړاندې لود اغه یو خبر چې چلته اوراله طالبان پر وړاندې د یو واځي ملاتړ کوي د ډیپلوماټانو مسالې او ترون سپورې مغه مې صحابي جوړک د ترمن نشټه او شړې د اساسیت موجود و هغه روسیا چې د خپل رقیب ناتو تایید به په خطر کې او افغانستان کې بیا طالبان واکمن نشي لرو دا وړي و دونه رازي د همغه طالبان ملاتړ کوي او مثلا بیا مغه بیلغه وایم د قندز په سقوط روسیا هم راندې کړنه نه کوي ولا په مشرقي ګډایش وره فعالیت کوي هلته چا غورتنګ دیو دالره سبا یې سوچنن روسیا او ایران هم له کپاکستان نه طالبان ملاتړ شي ها زه به دې سیمه چې ټول <سؤال> هیوادونه ټول حکومتونه دی افغانستان دی حکومت په شان ندی چې فقط تمغيولار یو لیدلوري ولري او او خو دې خو سرهونه کوي په دې کې شک نشته چې طالبان هغه کسانو چې دی ایران درلس ارشد ډیپلوماټان په مزار شریف کې ووجل او دی طالبانو دی ایران پهمنس کې روابط ډېر تنګلیو خو په لوبګو کې سیاسي لوبګو کې هیڅ کله خلک یعنی لوبغاړي یو جهات نه تېنوي هغه افشانونه انتخابونه لري ځان سره کله چې ایرانیان په دې پښو چې طالب داعش او سمات د طالب نادر مهم دي او ډېر خطرناک دي نو هرې سم د دې د طالب سره خپل روابط جوړ کله ځکه چې له بل خوا عاملونو صلح د د صلح ناکاره پر روسا د خپل د دی لامل شو چې طالب پنریواله پن سره دنیاوالو ته او خصوصا هغه قدرتونو ته چې په افغانستان کې دلچ سپی لري هغه ته اروپا ته جني چې قدرت په دوزر لومری او دوم دریم څلورم کلونو کې د افغانانستان حکومت توانیدلوی چې طالب دی یو تورریست د لپه حیثیت باندې دنیا ته وپیژني خو لبا د مرغه دا غینه ورسته طالب نه عايستا استا, آستا د تورریزم نن چې حقيقه د ټوله دنیا کومیتمنت یا تعهدات موجود دي چې دا غی سره بیت هیڅ نه روابط او ارتباط او مالي مرستي ونيشي کله چې طالب айстаўстаў د سوله د پروسه لاره هغه یو سیاسي ډله وپیجندل شوله او همدارنګي حقيته کریډټ ورکل شو یو نوو لابي د د سوله له طریقې ورته وشوله طالب айстаўстаў نورو مغرزو قدرتونو په مخکې راجواندای که او بل اخيره هغه دته فکر شو چې رازي د دې لاره نه موږ هم کولای شو خپل هدف ته ورسیږو نو اندالا ملوچه و اس امریکایان هم په دې باندې پویږي چې دغه کېک چې دی تیار کړه دی د پاکستان په پا مرسته نور د دې د استفادې لپاره ممکن دی ډیر ګران تمام شي او ځنې نور هم د دې نه پارچی جدا کوي په دایش مسله منسره ورده او دایش اجेंडा دایش برنامه دی چټه سيګوري هغه مطلقاً در روس او دی ایران خلاف د ځکه چې په عراق کې مغه یو خوده لچ هغه ډیر د شویې په مخالفت مخالفت کیدی په په سوریه کې مخوده لچ د د شویګانو په مخالفت کیدی خو طالب نت نه هڅه د یو مفکوره کلری هم هغه په افغانستان کې وی ولی بهرنی اجنډا د هيواد نه بهر اجنډا نه لري نو فعلی حاضر د ایرانین او دروسیانو لپاره د موزر نه دی نسبتا اوس موږ یو ځل <سؤال> بیا هغه څه تش تاسو ویلم ګزو ک جنگ ظاهر دایښ او د طالب دی خو موږ زو د امریکا او د روسي او د ایران او د امریکي د جنگ میدان ګرځي او ځل <سؤال> بیا د نړیوالتي <سؤال> جګړه <سؤال> د اوس حکومت دی کاو حکومت د دغه پروسی شریک نه دغه سچ تاسو امریکا دایې شرابا سره دی کته دغه پروسی شریک نه د چنه بوي نو ول دغه برخ اقدامات نه کې ول اطمینان ور کې وایې دغه حکومت راته ورو کې کلچ یو لوبا پکم دګر کې سر ته رسیدي دګر مالک او دګر خاون کټعقل ولري کول شي چې اغلوبا په داس یو شکل منستر او شي خپل ته ډیر منفیت واخلي خو له پدې مورګه متاسفانه لوبا د لوبي د هغه هم په افغانستان دی د دګر مالک هم غوې ولی لوبا زمون په ناپه نه ده خو دا د نړیوالو یادونو ته ومل کې مثلا ایران او روسیا د ټولو ډیپلوماټیکو اصولو پر خلاف د نړیوال اړیکو پر خلاف راځي د تهګر د لمراته کوي ولی پر دغه حکومت بندم باور نشو کولایږي د زپی کله چې د ناتو پس پر اس کې چې امریکا ده او د د د ملګرو ملاتونو په امنیت شورا کې تر ټولو مهمه راایه لری حقه چې د میث ساتورتکینی ایران هم د حق ځان تورتکی او روس هم ځانته زه د داسې وایم چې زموږ حکومت ولې تاس یو په یو خټ ډیپلوماسي نه دلول دله چې په شروود حکومت کې ززم چینته د چین په دلته را کښوم د س یو ملک چې د دې ملک افغانستان کې انوالب د تاریخي بیکګراوند تم کچې را وګورو ولی موږ روسیت نه ټولو ولی موږ دغه څلور آرخیزه ناسمه ولی شپږ آرخیزه ناسنه کوله خو استاذه حسن باندې برلین کې جوړ شوې هیڅ کله چې ټاکل میکانیزم جوړ ک چې کله ته ټولې مسائل ولري او پاغه کې د صلاحیتونم نور ت ورکړي هیس کلب نور لوبغړې پاږې کې ګډه نښ ګټه نښ لکه څنګه چې د ښکلا آواز تاسو ولې چې دایښاندې ښکنه کېدل شي د دوه وډونې اړکړي وي حکومت لاګېر دایښ پر وړاندې جګړه کوي او پزلو باندې خپل پلاوي ليګل دی روسي تا تاسو بشیدانې سم د روسيګل نظر سم باندې تروسه کوم سره کومه کې دایښ وځپو دا هیس دایښ زمونږ لپاره تر ټولو خطرناک پدې دا و تاسو تر پرونه پوره د ټول افغانستان پرسپشن یا نظریه دا و مفکوره چې دایش دا دی امریکا په مشوره کې دایسي شورا یې هم نه جوړ کړی همداسې وکړه پارلمان کې د خبرې وي خلکو په مېز کې خبرې وي عربي رسنې ته هم راوړل غوري د افغانان ز چې وایي چې مونږ کارا ډیپلوماسینه لرو ايله دا د چې مونږ هغه لوبي چې په افغانان کې رواني مونږ وضاحت نو شو ورکولای مونږ ون شو کولای چې هغه تشریک او د خلکو اعتماد لمنځه یو نو شو او دنیاوال ته وایي چې ورور دا مونږه لوب نه ده دا بل چا لوب ده داکه پرونه دا پورې پمنته پهل شي وا او وسه ته پهل شي ودا ام دا وسه ایران او پاکستان روسیا په پا دی باور دي چې موږ د دې شاته یو روسیه له ام دا شکل لري حکومت باندې سری ام د نظر کلشه کوونه او د تمايو دل پرځای نه کوي دا په یو بلانس دی چې خودل کیږي په هر سياسي غو کې یو بلانس دی په پاکستان هم وای چې ستاد دشمن زماده دشمن دی ولې الته د تا دښمن ته کومه کوي دا خو دنیا کې عرف دی نه نه دی چې هر ځای کې چې ته هغه کوي کوشش وکړي د بیره مانا کوم صاحب چې یو ولاندا داملې روبیا هم ته د باسنو دوام لګي بیا هم خراج لاس حمدام صاحب بس کلک پلوه ساتو وکړو کله چې ګورو طالب زی د روسي او ایران لمن تلوي او هغه ملاتړ کوي یعنی کې د شي طالب سره د افکار پیدا شي چې د پاکستان پر ځای چم پر دوی باندې باج خل یوم دوی جنگوي د دو نورو وادو نه بدل شي نو فکانکه چې څوره د غربانه پروسه چې سلو ررخیزه دا او د صحیفه صاحب بارنده به شپه ګرځي دا نو بیا پایل نشد لو د زکات طالب بیا ځان مطلقاً منحصر په پاکستان پور او د غپ ملاتړ پورې نه غړي بلکې وای چې نور خریدارانه په دیسې مکی لري پر دې وسم راغیزوکړي زما په نظر چې ما مخکې ارزو کئ چې طالبان په دې پويږي چې دا لوبه خطرناکه خواته برواني ولی چې د دې دیم محبوبیت په افغانستان کې د هرکمسی هغه هم په دې پويږي خو لوبه خو خطرناکه لوبه ده په دې کې خو هیڅ شک نشته موږ د څلورشت کال په دې اور کې سوځو د زمو مملکت په دې اور کې سوځي خو د نجات لارې کمی دي زه زو مېدواره مده سولې پروگرام ته یعنی هو ميد لرو موږ مسلمانانو په دې ایمان لرو چې موږ حرکت کوو موږ به یو وخت د سولې او پليمنټا ورڅې جوړې زمرد مملکت به بیا سره یو شی د بترول سره اتحاد سر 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 او اتحاد سي کم چې وس ټوک پاکستان سره زغلی ټوک ایران سره زغلی ټوک شوروي سره او امریکای سره د بهرته سره ښشيني او د زمرد مملکت به آرامۍ خوا ته راهبری کی خو مشکلات ډیر دي دی نو چی چی که دا چې وای چې آرامي کېدلای او په دنیا کې جنگ نه وای نو بیا دا د اه... کلاشنکوفو کمپاینونو بیا د کلاشنکوفو پهننه جوړول یاندی دلته یو اقتصادي بورډ هم ډیر مهم دی چې دلته د غټو جګړا د اصلونه قرباني مونږ ورکو قرباني مجبور کوو اوس نو زموږ سیاสุږی ته زموږ مشران ته زموږ حکومت ته زموږ خلکو ته کلچله مخه جناب والي صاحب وای دا پکار دی موږ موږ څنګه وکړای شو افغانستان خلکو څنګه وکړای شو په متفق متفق شکل سره د شوروي د خپلې خاورې صوبه ماته ورکي یعنی عمومي از هم خود اساس دي چې افغانان او شوروي ته ماته ور وركړم دا رشتہ خبره ده د تاسوګه ممکنه و دوه غټ قدرت دی خلکو حالان چې موږ بسرره دوه نور مملکتونه ملګري دي موږ سمي خواتنه زه په سلو کې خو بچنه زني او قرباني بز مش خلګي زو امیدوار مته زموږ کومه د جماعت د شوري شوړه او چې پیر صاحب حالت د شوري د شورا مشر <تصفح> چا کل سوید زړه رومید ور سویم چې دا مساله پا پا و غزول سي له نور په پاکستان کې په عربو کې په ایران کې د نور علماو سره به شریک سي او ابری کې تبې قناعت ورکړل شي په خپل ځان پېداکیږي او صافي ځواب کړل او ولې دواغه وادونه چې افغانستان ورسره پوره ډیپلوماټیک اړیکې لري ظاهر نه دي کېږي نسبتاً خیم د دی ایران سره د روسي سره پرغه مشرو حکومت باندې باور نکېږي پر یو تراهرګر ډلې باور کوي پر دوی باور نکېږي دای ځپل دا د دا بار سره حکومت نکېږي بلکې زیدې غیر قانوني ارزخه د تراهرګر ډلې مراتړ کوي چې هغه ورته دایښ وځي تخبي دا باورې چرته منسکه ولې موږ نه توند چې هغه د باور فزاره منسکه په دې کې خو ز ز ست خبرې یي معقوله د دا اورېشتې هم ده حکومتونه نو حکومتونه د څه د پاره دي حکومتونه د امنيتي د پاره دي چې خپل خلک په با سمالار رهبریک قوانين تطبیق کوي او غيته ګټ چې راوړي غيته خدمات ارز کوي د غيمنيت و دي سي غيته ټول هغه د ژوند امنیتي لازمي دي هغه ورته پیدا کوي دا خو د حکومتو وظیفه ده خو ک كو حکومتونه نشي کولای په بعضو وختو کې په افغانستان کې آ، آ، دا ساسي سوي دي چې حکومت وغټ کارونه تملا نسويټي غولې هغه په خلګو ځخ کړې د خیریت راځي تاسو مشوره راک ببعض وختو کې دا ساسي سوي دي خلګو مشوره ور کړې ده حکومت وغه ندي کړی په ببعض وختو کې دا ساسي سوي دي خلګو مشوره ور کړې حکومت وغه کړې دي او حکومتونه کامیاب سوي دي او سمه اينه مسالته زموږ په اوسنۍ حکومت کې کوم جراب اچخاسي ش په فہم خلحګي مصليح خلحګي چې هغه اشته د دې مملکت د پاره خیر وغواړي نه دا چې هغه د بنیا اقتصادي بنیا خپل تقویې کی نو دا مملکت یو خاطه کېدای شي چې د خیر خاطه لاړ شي ولیک هم دا چې هرچا کار چا بیا خپل کندو ته کار کاونو خو بیا هرڅو خپل کندو ته کار کوي بیا ټولنې ته څو کار دی د ایران او روسي باور باسي چې دغه تهدید چې دوی ته متوجی ده د داعش په نامه دا تهدید د چاله خوا ده وی فکر کوي چې افغان حکومت هم سره داخله ده د ایران جو مور رئیس وی چې داعش ماته خطر دی او د امریکای لخوا او د سعودي عربستان نو مخي خو نو تر دینو روسیا مرته نظر لاله خوښه روسیا ز فکر کوم روسیا دو هدف لري mm -hmm. روسیا و mm -hmm. mm -hmm. دا هدف لري چې په افغانستان مجاهدین ته ډېر خوشی نه دي روسیا دلته په سلভেজ دره تلفاتور کوي نه روسیا غرق وسو روسیا کومونیستي سیستم د ماباینولار نه غیدا د غیذ سره وزي وړاند وزي او دوه غچا باخي نه هغه لکه قیچی غوندي سي د قیچی واري به د وغار کوي نه دی به ماندازي هغه همزه موږ د طالبان ک کچيري دارشتهای زه زه تایید ولې نسب ما مخ کې وویل چې رابطه به پخا د اقل دغه مېسکې په ځباتور زلمزات وویل شو له چې دا, دا, خلد دا, دا واقعیتونه دي نو نو اړيبه د د امریکا څخه په وړي خپل قست واخیده یو افغانستان د خلکو د بم خپل قستا کې پرېږدي د خلک شو کوړول سي لباينولار سي او, او بیا هم روسي باوريتي لدې خانه نور را مختسي موږ د جنوبی خانه بيړي ګوڅي پاکستان د مختكيزه دا یو وخت دا څنګه ورال کېدله چې افغانستان نسبتا نيابتي جګړه سخوات له ځکه روسيا په اوکرين کې بوختش ولا او ورسره غرب هم په اوکرين کې ورسره رقابت کوله ولی مبرته د جګړه کور ته راوصله دلته مراوسله یعنی د کیسو معلومات دي د اوکرای د اوکرين خلکو هغه خلک هغه خلک وو د افغانستان د خلکو سره پرتل کول خو دا د یو باس دی نه کوم ځراونو اوکران ته ولاړ سينو هغه خلکو کې په تعلیم دومره په مخ کې تي هغه په 2% خلکو دغه څه ولاړ خلک خو طبعا ولې بحث ورته حکومتونه د نسوک معلومات دي حکومت یا قصند اجازه جګړه راول شوې نه څه چاره کوي زه زه حکومت باندې ملامت اندسم ویلایم حکومت کمزوري د ولينه نه ولينه ولې وقصی کار نه دي خو د دې تر شا ستر لاسونه دي غټي لوبي دي صدا حکومت په تنايي څو د افغانستان خلک سم سم لاټرونه کوي پتنه ای دینې سکوالیزنده دی غټي مسلې څخه په قرار باندې د باندې دی دا نه مننه کوم اکبر زاده صاحب دروسی امریکای او ایران د نیابتي جګړې لپاره چا سبينا برابر کړی بیا افغانستان دغه جګړې میدان وو او بلوا زاده چې اوس ټکلا تقریبا نږدې د 4 اسبته ورسېږي چروسیا او ایران خو ایران خو د وسلې راوتل او روسیا متهمات موجود دي چې والي سمزې موارد ته اشاره درلودله کله چې دوی د طالبانو <applause> ملاتړ کوي هغه څوک چې د افغان حکومت واسطاول مخالفین دي سکه اول په کار دي تر څو بیرته د ډیپلوماټیک باور رامیز شي دغه یوادونه ارشي چې دغه ډیپلوماټیک سرغړونه سه خلاص واخلي او بلخه مشروع لار څخه دوی کوم تحدیدم ځان ته متوجي بولي دغه دفعه وکړي یی نو کوم زیات دغه اعتبار برتر پیدا کوي فدې کې والي صاحب خبر وکړ چې ا رڅو خپل کندو ته کار کوي او بل خبر دا وصول شي بي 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 باوري وال <applause> په دې ملک بي باوري ده زه بدرې سولور مثال درته وایم چې زموږ مشران دي خپكيږي همنا <applause> تاسو ګورئ چې کله په سمته شمال کې مشکل راځي دوستم چې دي, دي ملک دوهم سړيده او دا به ټول ملت ورته ديو دي بدن او او د یو وجود په شکل ورته <applause> <applause> کار شي هغه کله مشکل راځي فاريا بوجو جانته شي اجي زاهر قادر چې زما آشنا دوست <مضوع> کله چې په جلال آباد کې مشکل راځي هغه جلال آباد خپل کوتد <مضوع> شي کله چې په هلمند کې مشکل راځي قهرمان ازد شي دا چې دا حالت راغلي چې ارسو <مضوع> په اشتراک او رضې محشر <مضوع> چې ارسو په نفسې نفسې ناریوي او زمونږ خو پیغمبر به اومتي اومتي ناریوي تر څو پرې چې زموږ شران ملتې ملتې ناره ونه کې فکر کوم چې دا ارسو خپل منطقي ته په منډه و حالوباني دا دنیا ته هم یو به باوري ښکار کوي او ملته هم دا زموږ د حکومت جکپوري خلک دي bait قهرمان تلوي جوژانته bait دوستن تلوي هلمنته bait اجزای تلوي قوم دوسته دا د دې ملت وحدت لپاره وډیر خانه مونږ کې درې سو دا سم ځله چې زمغه ماوي درې سیب جهور خپل وطن ته زیو خپل وطن کې خپل خلکو لپاره کار کوي خلق داسوال پیداکې چې د نور خلق دې تا خلک نه وي ته تنا ماویندری شه جمهور دې جوجان او فاریاب دې پاره او کې قندار او پکتیا او د هراته پاره هم زه فکر کوم چې دا هرڅوک د خپل کندو تکالونه کې دا وطان زموږ تاسو شریک ورده خدا نه خسته خدا نه خسته ک خرابې دو زه دوستم زه عجی زاهر قریزه قهرمان ټول ټایم خدا نه خسته کې د خرابې خو ته ټول د یو کیشتې ده ار رسول چې خپل خلک سايتي اغه ول ټوله نمکه هغه غرخ کیک لو ټوله نمکه باغ ته باکی خپل کندو تا کار په کار نه پدی ملته بي باوري په کار نه باندې تپسيریم او پدی باندې بان خلکو کې ووسیغو کله چې داخله خپلم انتقو تلار شي یو نو بي باوري دي خلکو مابین کې داس مابین تر ازي شي خدانه خواسته شي د جلال آباد خلک د میمنی خلک خپلنه بولي د میمنه خلک د جلال آباد پر نه بولي یو بل مسالم طبعا چې دغه دغه مسالم دی د عمل ګرځي چې نور ته د لاسوانه زمينه برابر شي ولی کدا سو پختمه چې د داعش او طالب جګړه خدای امریکای او روسیې په جګړه بدلیدونکو او روسی بل اخر دا کوم لوري ته چیرته زي کدا جګړه دوام وميومږم په مخني باندې قادر ونه وصفه کول نه چې مطلق او تباہي خواته زي به ما غي باورله مابينه ورته په کار دي از په صغر دوایم چې ام اغاتاله د دیغه په دې باس کې فرق راغلی دیغه په بیرخ خبر کراغلی دا چې کوم نوې خلک د داعش مخالفتي <applause> خو یې دروازې باندی دا کوم نوې خلک د داعش پوجامہ کړي درغلی چاغه نیو خلک تنها د جګړ مخ بدل سویدا مخکنه جګړه تنها په داخله دا افغانستان کې او د جګړ مخ تللې روسي خوا ته زکه چې حالت روسیا دی کلچ په سوریه کې د امریکای په مقابل کې قدم کی خو ده امریکای د لپاره به ترين چانس هم ده چې یو طبقه خلکو باندی د داعش تمکیدي او دا دایښ اغه خواړه چې په سوریه کې مداخله کړي امریکای په خلاف باندې شاغه ایران او روسیا ده اغه خپل مفاداتو جنگ دلته په افغانستان کې د دي سرحداتو تور نږدې ده دا چې دلته د اقتصاد جنگ ده او د هغه پروژې چې چین لکه مخکچوالي سې بويل باید پاول کدم چې چین ته موږ لاسنوي وکړي ځکه چې او خلکو بی باوري مړه پیدا کړي چې هغه په دې خوره کې ډیر او صلاحیتونه لري د وین وړي چې هم دغه خط چین دی اروپا سره وصل سي هغه نه وړي شي Uh, روسي د پدغه اندازې سره قوی سي mm -hmm. دلته د امريکي راتک تنا د ټوکو د ماځط په خاطر نه ده امریکا دا حس کړې ده چې یوستمه پیړۍ د اقتصادي پیړۍ ده او په اقتصادي کې دلته په آسیا کې ملکونه ډېر پوښتت قدمونه سره روان دي چې ولې غیر جمهورينه چین ده غیر جمهورينه هندستان کې د لسی رج جمهورينه بیرته روس سره ځوندې mm سویره -hmm. روس په افغاني حالت کې نه ده روسي نشو خلک راضي کوي چې روس ډېره ترقی کړی ده روس بیرته ځو جوړ کړی ده او بلداد چې تر اوسه پورې کا هغه جمهوریتونه چې دین اساسوي هم دي تاسو پیږي چې سرحدات بیرته د روسیې په لاس کې دي د ازبکستان سرحد د روسیې په لاس کې دي تاجکستان سرحد د روسیې په لاس کې ده ترکمنستان د روسیې په لاس کې ده روسیې هغه خپل سيتر په مجوور دی اوس چې جالب دي هغه د حکومت د فعالیت د حکومت فعالوالي دا ټول تر پختنی لاندې دی د امرکی صحبارات اته هم را دی چې روسیا او ایران د طالب ملاتړ کوي مشهخصا روسیا د یوې دوي خیران خو د ډیپونی ول شوی ده روسیا <الروسيو> بارکسوي چې امریکا دایښمر تل کوي دلته کوم حکومت شته دلته کوم سر شته د دولت شته دا د سیاسي دولت ولې نه شته حکومت څه خو په دې کې ډېر کم کمياني دي دا چې په ابتدا کې ولکې دې څو سره حکومت باندې جوړو بلاخره هغه <مم> په مغه شکل باندې جوړ سو حکومت په مابین کې په دې کې شخص نه شته اخلاص نه شته هیڅ خبر نه شته تاسو وکټل په دې وختو کې سفرونه وسول د حکومت اعزا سفرونه کوي او له حکومت لادرس نخبه خبرې نکي په ډېر لوړ کچه باندې سفرونه کوي هغه د خبرې کې چې د حکومت د سیاست او پالیسی سره بالکل جدا والی لري بعض خلکو باندې تحماتونه لګول کیږي لکه مخکشتو او باسو کوي اتمرد عايش په دا کړيرو شورا دي امنیت د عايش په دا کړيرو دا ایتهمات ولا شي د سياسيتي تحمات فکر کوم چې دا غټول اتههمات اخر اتههماتي چې فکر کوم چې وجود نه لري د تل د دوه قدرتونو ولاسته دلته د مفادات او غړټ جنگ ده دلته په ډیر قیامت سره امریکا د حکومت کوله چې په ډیپلوماسۍ سره ثابت کړی چې حکومت راګر ډل موناتړ نه ما بلکې زو ثبات غوړندسمه حکومت مخکېول شي د حکومت له ادرس له مخترې خبره کیږي یو طرف وایي چې کمر بندونه وټرې ملکی خلک چې توفق وکړو کله لري راوي بس یي صلح نه کیږي یو طرف خلک چې سوځي غوايي چې یا زه بالکل جنگ نه غواړم زه صلح غواړم د دې ملت نه واحد غاغ تر اوسه پور نه د پورته سوی زما اول په پیشنهاد م م دا اوس پیشنهاد م هم دره اول خو می حکومت پیشنهاده چې د ټولو دولتي قوتونو پراس کړه د دې د خپل وحدت تضمین کې خپل وحدت تضمین نکي د دې په دې پوهې چې ملت په ډېر بحث خاته بوي تر څو پرې چې وحدت تضمین نشي دا خارجي مداخله په ډېر آزادانه ډول باندې په افغانستان کې موجود وي او داغه به هغه کورې لکه مخکې چې مو ولې د دي ملات سره نور اوسوګبه <applause> د دروازې له لارې نه بلکې نور نور له لارې برخه صفائی صاحب کله نظر راکړي یو په شمال کې په ټوله افغانان سره مشخصا شمال کې ځینې ورسره چې تحرکات شوه خلکو د رپورتکول لپاره دغه د قدرت جزيري و انارشي سمره زمينه برابر کړې چې دا د یو چاپ وای نه و شي یا واقعا د چاپ وای نه کیږي او کنه بلدا چې ټوله کې ساسو نظر واړو موضوع باندې چې زمينه برابر کړو څه باید وکړو خو یو پختو کې یو عامي نه متل دی ویکل چې کور خالي وي نو هغه کې زناور ځای نشي ا ته حکومت د بتفاوتي او بې کفایتي په وجه هر حرکت چې دلته تاسې ګوري دا ټول د حکومت د بتفاوتي له وجې نه دي نه تنه چې روسي او ایران په منګه وس به باور شوي دي بلکې تاسې بدیر زر په افغانستان کې وګوري چې زني ډير قوي خوځښتونه نخبهګان د افغانستان د افغانستان ولس اوس په دې حالت کې دی چې څنګه وکول شو د دې بحران د استوله پاره یو لار ولټو او دا لار به ډیر زر تاسو ګوري چې د دې ډیر زر په افغانستان ولست د شهادت وی افغانانو تل خپل استونز په خپل حال کړی دی هیڅ نو بهرنۍ نشي کولای چې زمونږ استونز مونږ ته حل کی خو ملت وس به اداره شوه خوځښتونه نخبهګان د افغانانستان ولس وس د دیننه امید شوي چې افغانانستان حکومت به د کارمن تکوي منتبسل هر او لي منتبری فار او لي منتب با سازي منګ به خاين دولت دي نه بي باور شوي او په دې حس کې دي ډېر ضربه تاسو ګوري چې د دې ټریبیونونو لارې د داخلك برټوليګي او ان شاء الله هم به طالب ته وایي چې په خپل ځای کې نه هم په دولت ته وایي چې ورته نور د لیاقت نه لري چې دا کار وکړي د کومه د بغا مالو کې بلکې خلک ودان کړی دا په ان شاء الله حکومت د افغان نوخبګاندا افغانستان سیاسيون د افغانستان ولست د افغانستان په دي حسبه باندې د حرکتونه ډیر شدید روان دي نو ان شاء الله ډیر ضربه د د میډیا شیله ودا کړه تر اوسه پورې من متاسفانه چې هیڅ نوښت د ستمن لرم ډیر مانا کومه لوري وړم منو سخه او دغه موضوع مداد چې د امریکا او روسي رقابتي جګړه د دعيش او د تعالی په وسیله اوس د امریکای سخبارات وایي چې روسي نه واځ طالبان ته وصلي ورکړي دا وان د دوی وصلي د کندز خار په نیول کې اند طالبان ډوري کارول شوی دي بلکې هغه د په منځله اسیا کې روزنیس کمپونه هم پرانیسي دي او روسیا هم د طالبان ملاتړ کوي بل لوري ته په بامیان کې داسې یو دیپو کاښواله چلته د طالبانو هغه دیپو ولا کوم چې ایراني وسیله په غزې په ځای شې ولا دا په اثبات رسیدي چې ایران مو د طالبانو ملاتړ تر درنګري دي اومل باندې ملمنو بحث وکړ ملمنو نظریا دغه ول چې داعش د داعش پر وړاندې دغه دواړي وادونه اندېخني د دې لامل شول چې بل اخر دغه دواړي وادونه د داعش پر وړاندې د یو دیوال او د مخالفته جوړول لپاره طالب یو خپدل وګړي خو ول د حالت رامې سړول د بې باور رامې سړول دا ورساند حکومت لوري د سولې ناسم پرووس او ناسم میکانزم هغه څه چې بل اخر د دواړي وادونه چې مهم ولا په قزاوي کې باید داخلو سیاغه په کې داخل ندي پرووسا په انحساري توګه د امریکا او پاکستان په لاس کې نېدل دا د نوري وادونه دخنه را پاره ولا شي بل مثال ناسم دپلموسي ولا توازن ونا ساتل شو تعادل پاري کوي ونا ساتل شو او بل اخر هغه څه چې یو خا دپلموسي يا جوابي هغه موږونه کار ولا او هغه د باور کوم فضا مو چې باید درلودري وي هغه رامن سن کړله روسيا لا هم شک لري د مننو باور باندې چې افغان حکومت د هم د امریکا د لوی پروژې چې دغه باور باندې دایې د دا هغه ملګري و وسې نو ځکه د افغان حکومت پر طلا زیات باور پر مخالفینو کوي خدامونږه یو ناسم لوري تابع وي او حل لاره يم دغه چې یو ملت را باید راشي او په دې برخې ملت خولت سمي مو او, او, او تر څنګه هم هغه د باور فضا چې منځدل ده هغه زل بیا را جوړ شي کنا پرته ناغي بدغه نیابتي جګړه افغانستان په میدان ووسي او زل بیا بدنیابتي جګړه پور کې افغانان سوځي تر بیا هم پاک الله سپارو سر لري وځي